هر هغه مسلمان چې هغه کلمه د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وایي او هغه دنیا کې همیشه وایي چې دستا یو وخت باندې بزر زلزان قربان کما اے پیغمبر ستا نبی ستا نبوت او ستا مینا او ستا محبت زمونږ زړونو کې هغو مسلمانانو ته خاص کردا وایم چې خپ غور باندې واورئ والله چې هغه زړه برستن چې 1400 کال کیږي چې موږ باندې اچولې وا او بار بار ټپکیانې راکولې او موږ د کولو کوشش یې کولو کله د ټي وي په شکل باندې کله د وي سي آر په شکل باندې کلا فلمونو په شکل کلا بالی ووډ په شکل کلا هالی ووډ په شکل او کلا د نیټ په شکل او کلا د فیسبوک په شکل او کلا په یوه حربه او کلا په بله حربه مختلفه حربې استعمالولې صرف د دې دپاره چې مسلمان ودشي د دوی غیرت ودشي د دوی ایمان ودشي او دوی داسې ودشي چې موږ څه غواړو هغه به کوو ای مسلمانانو نن په سچا هغوی کامیاب شوي دي نن مسلمان وده شوی دی نن مسلمان د خپل دین نه خبر نه دی نن مسلمان د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د ناموس نه خبر نه دی نن مسلمانو ته دا پته شته چې یره جی فلانی شی شته دی او که فلانی شی نشته او زمونږه په محلاتو کې زمونږه په کورونو کې زمونږه په کلو کې زمونږه محلو کې په وړو وړو خبرو باندې خلک جګړې کوي یره جی دعا شته او دعا نشته یره جی بزرګان را رسېدی شي که نشي را رسېدی یره جی قبر مدد کولی شي که نشي کولی یره جی مالګه چول جایز دی که نه دی جایز اے مسلمانا تخولا اوسه پورې قبرونو باندې تاویږي تخولا اوسه پورې مالګو باندې جګړې کوي تخولا اوسه پورې جماعت کې د دعا مسله حل نه ده تخولا تر اوسه پورې فروعی مسائلو کې نښتی وظالم ستا لاس نه قرآن واغسته تا قرآن پرېښی ستا وده کېدل دا نه ده چې ته وایې چې زه سترګې غړومه داود کېدل نه دي چې ته وایې چې زه خو خبرې کوم روان یما زه خو وده نه یم یره جی فلانی ځای کې د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بې حرمتي وشوه یره جی زه ورباندې خبردار یما هلته د ناموس رسالت سره بېوفایي وشوه زه ورباندې خبردار یما یره جی فلاني ځای کې کار وشو منګه احتجاج ایست کړی دی یره جی موږ جلوس ویستی دی نه نه یاد وساته ستا بیداري او ستا وده کېدل ستا غیرت او ستا بغیرتي دا دې ته نه وایي چې ته بیدا بیدارې سترګې غړوې نو ته ویښې نه نه کله چې ستا مخ د قرآن کریم نه واوښته ستا ښځو له قرآن نه ورځي ستا نرو له قرآن نه ورځي ستا بوډاګان قرآن نه ناخبره دي ستا نوجوانان قرآن نه ناخبره دي بس دا ستا وده کېدل دي څه شی دي په زور وایه څه شی دي نامرا لږ په زور وایه دا څه شی دي قرآن کریم وایي وهذا کتاب انزلنا اے د متنو غیور مسلمانانو اللہ جل جلالو اعلان کئی هذا کتاب اے خلق دا ناشنا کتاب دے فیسبک ہم یو کتاب دے نیٹ ہم یو کتاب دے اے خلقا دائجسٹم کتابو ندی اے
خلقا مخلوق چی لکلی دی آغا ہم کتابون دی اللہ فرمائی چی داد چا کتاب دے لگو رو ہے ما اوری دلی دی چی قرآن نم تیز واخلے او دست سڑی ماتی گی رشتی آدھا چی چو کوئی چی ماتی گی اور سر اللہ سپورتا کہ نماتی گی نو بے پزور والی نم ناخلے پیمان آیا رب العالمین فرمائی چھ دا کتاب چھ ما نازل کڑے دا چشے لگ پزور آئے چشے اللہ فرمائی وہادا کتاب دا خو محترم کتاب دے انزلنا اللہ فرمائی کتابونا بستا پلار لکلی وی زبستا نکلی کلی زبستا شیخانو لکلی زبستا مشرانو لکلی دا چا نازل کرے دے تو دی نازل اولو والا چوک دے اید متنو غیرو خلق دی کتاب خوخولو والا چوک دے خلقو باندی دا قرآن فرض کولو والا چوک دے اللہ جل جلالہ اعلان کی هذا کتاب انزلنا مبارک اللہ فرمائی تم تو برکتوں کے پیچھے بھاگنے والے ہو اے خلقو چی تاسو دا قبر پو مالگا کی برکت لٹوے تاسو پا جنڈو کی برکتونا لٹوے تاسو دا خلقو لاڑو کی برکتونا لٹوے یر جی دا دیر دیندارا سڑے وے یر جی تو کانی دا گیرا تکا یر جی زما معشوم تمکا ستا لاڑو کی برکت تے اللہ جل جلالو فرمائی تبا مبارکن دا برکتن والا کتاب سشے دے تبارک الذی بیدیہ الملک وہو علا کل شیء قدیر اے خلقا برکتن گوری دا خلق اللارو کے گوری وظالمہ پا مرو کے گورے وظالمہ دا قبرنو پا مالگ کے برکت لٹوے اللہ جل جلالو فرمائی دا برکتنو کتاب سے شیرے مصدق الذی بین یدئی اے خلقا دا خدا سی کتاب دے 1,24,000 کمو بے شنبے آچے کم اللہ را لگلی او چالے کم کتابون ورکڑی کما مسلد توحید چھ ورکڑی دا ہر یو پیغمبر دا آواز لگولے دے چھ لا الہ الا اللہ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق اے خلقا دا برکتنو والا ذات چوک دے ہر زینا پا ہر چا باندے نظر کولو والا چوک دے دا مرزنو ورکولو دا شفا ورکولو والا چوک دے ہر زینا دا ہر چا آواز وردنو والا چوک دے اللہ جل جلالو فرمائی مصدق الذی بین یدئی تجھ سے پہلے جتنی کتابیں نازل ہو چکی ہیں سمرہ انبیاء کرام چراغلی سمرہ رسولان چراغلی چاہم چھ مسئلہ بیان کرے دا چاہم چھ اللہ طرف تبلن کرے دا چاہم چھ دا مخلوق نظر دا مخلوق ناڑا ولے دے خالق طرف تیڑا ولے دے اللہ فرمائی دا قرآن دا وہ تصدیق کولو والا کتاب دے ننہم سترگے وغروا مولیان پا گیرو ما پہ جانا مولیان پا پٹکیو ما پہ جانا مولیان پا نمونو ما پہ جانا مولیان پا پٹکیو ما پہ جانا مولیان پا مدرسو ما پہ جانا اے خلقا مولیان پا پارٹیو ما پہ جانا ہے اے خلقا قرآن
کریم وائی علماء کرام پا مسلو پی جنے سوک چے دا قرآن مسل کئی کدرنگ توروی زمنگر اور دے سوک چے قرآن تا بلن کئی کاغا دا بل قوم دے زمنگر اور دے کم چے دا اللہ کتاب بیانی کاغا دا بل ملک دے زمنگر اور دے کم چے رب العالمین طرف تا بلن کئی کاغا ہر قوم سر تعلق لری اغا زمنگر اور دے اللہ جل جلالہ فرمائی دا قرآن کریم دا طول انبیاء و تصدیق ولو والا کتاب دے اندارنگی دو علماء و تصدیق ام پکی پروتے چو قرآن سر سیدہ روان دے دا چاچے مسئلہ قرآن سر برابر دا دا چاچے دعوت قرآن سر برابر دے تبلیغیان مختصر خبر کئی رب ناد کی دو یقین مخلوق ناد نکی دو یقین پیدا کے اے خلقہ منتی زریگو او کنا لگ پزورو آئے منتی زریگو او کنا منگے تصدیق کرو او کنا لگ پزورو آئے منگے ملگری او کنا دا صرف پدی وجہ چاہوئی خبرہ قرآن سرا برابر دا اے خلقہ خلق مپے جنے پا شکلنو باندی یرجی کدا سی ٹوپے وینو دا بخمولاوی یرجی کا پٹکے وحلوینو دا بخمولاوی یرجی دیو بان سرے چی تعلق وی دا بخمولاوی یرجی سپین لباس چی آغستوی دا بخمولاوی یرگیرے چی لویوی دا بخمولاوی یرجی چوبے چی اچولی وی دا بخمولاوی یرا دیو بان چی پاس وی دا بخمولاوی نانا ہیچ ضروری ندا مصر کے لولو علماشتا اگوی دیوبند پی جنی ہمنا عربوں کے لولو علماشتا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا ایمان ہوایا اغسطا پشان پٹ کے او جوبا ستا پشان دیوبند آغلی دلے او نانا اللہ فرمائی چھے دا چا تصدیق قرآن کرے چالا چی قرآن گوتا اگدکی دا چا مسئلے باندے قرآن تصدیق ولگئے سوک چے دا قرآن مسئلہ بیانے سوک چے امت قرآن طرف تراغواری دا حق پرست سڑے دے دا خکولے سڑے دے کرنگا تور دے نو دا خکولے دے کچرے بدرنگ دے دا خیستا دے دا کار چنگ دے ہر قوم سرے تعلق دے اللہ جل جلالہ دوست ہے دا کجوان دے دے ہم دا اللہ ملگرے اللہ دا ملگرے او کدا مرشی دا مرد دربا آواز کئی چی کرو کجبین پہ سرے کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کرو کجبین پہ سرے کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کہ وہ غرور عشق بانک پن پس مرگا ہم نے بھلا دیا اے خلقہ قرآن داس شیر کلو چتاویل دے ستا خدا قرآن نہ خبر دا ستا زوے قرآن نہ خبر دے ستا مشر قرآن نہ خبر دے ستا کشر قرآن نہ خبر دے یہود و نسوارا ستا پا عقیدہ باندے شب خون واہلے لگ پزور آئے شب خون واہلے حملہ کولے ختم نبوت خلاف سازش کولے نشی دا ذکر کیگی چھتا قرآن نا خبرے تا دا رب کلام پر خیرے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کما معاشرہ کے چراغے اے دمتنی مسلمانانو علماء کرامو نا پختناو کے واللہ چھے کما معاشرہ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑے ہو آغا معاشرہ کے دا شرکیاتو کمے لگ پزور جواب را کے دا شرکیاتو کمے دا بدعاتو کمے دا بدکاریو کمے بدم نیو کمے الغرض ہر چپکیو خوالا جل
جل جلالو آگے معاشرتا د جوړولو د پارا د سدھارولو د پارا راہ راست راوستلو د پارا کګینا بچ کولو د پارا نیغلار باندې روانولو د پارا مور پلار احترام په جندلو د پارا د مشرانو وقار بحال کولو د پارا بدامنۍ ختمولو د پارا امن برقرار ساتلو د پارا ختم نبوت تسلیمولو د پارا خلق جهنم نه بچ کولو د پارا جنت ته د بوتللو د پارا رب العالمین څه شی راولېږلو आवाज में कमजोर है څه راولېږلو قرآن راولېږلو بیا اعلان وکړو ان هذا صراطي مستقیما اے خلقو صراط مستقیم پس روانے منڈے وہے طول عمر تلاش کے اے بوڑھا بابا ځوان سړیا هر یو سره چې کله نه په خوب دو باندې پوي مانځ کې ولاړې د الله حمد و ثنا وایي د الله تعریف کوي بیا رب العالمین ته سوال کوي اهدنا الصراط المستقیم اے اللہ مولیانو نمی تمنشتا اے اللہ طالبانو نمی تمنشتا اے اللہ معلمینو نمی تمنشتا اے اللہ دے دنیا پا خلق و اعتماد نشتا رب استاغنی علم چا سر نشتا اے رب استاغنی دلار خودلو والا چوک نشتا اے اللہ تا تسوال کوما اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ مولیانو خو جگڑا دا څوک وایي چې دا په باطل دی بل وایي چې دا په باطل دی یو وایي چې د پسې مونځ نه کېږي بل وایي چې د پسې مونځ نه کېږي یو وایي د قبر خاورې څټلو کې برکت دی بل وایي چې دا شرک دی اے الله زه خو په یو دوه نه پوهېږم پروردگار عالم استا حمد و ثنا میں بیان کرا اے اللہ تا تسوال کوما اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ نیغلار تراتا وخایا مولیانو جگڑا دا نیغلار نمعلومی گے اللہ پا ایمان وایا اللہ جل جلالہ صراط مستقیم کی تشہرہ ولے گلو لک بزورو آئے څه شی راولېږلو بعضې بوډاګان جواب نه کوي کیدای شي شک یې وي د چا چې شک ته لاس پورته کړي چې قرآن به صراط مستقیم نه شته مو شک